ستړی مشې دلګی، زما نوم شه ده، جی نوم مې شه ده. یار نوم څنګه دې پڑھاو کما په انګریزا کې ریکل ته د انګریزانو خلاف کې سو پاکستان پاکستانیان ک سټکی په انګریزا کې وې تاسو د انګریزان ولې ویل په خپل نوم دې پروفایل په انګریزا کې ریکل دې اخر پښتون ولې سیوات خو بلره کنه سیوات خو بلره نو ولې بیا تر اصل کې ته چې تاسو ولې دا نه پښتنه خبر دې وښه وای وای پښتو چې کله چې پښتو په بازي ځایو کې کیبورډ نه وي بازي ځایو کې دور رسمي تر اوسه دنیا کې شوې نه ده ځکه ستاسو د وسه ستاسو د لاسه چې افغانستان تم ټول عمر ورانکاری او د هغه وران خلکو ملاتړ کوي چې هغه زمونږ سره خراب کړی دی صحیح ده نو په همدغه وجه باندې ځکه پښتو هغه سطح ته نه رسیدلې چې په دنیا هر ځای کې او په بازي ځای کې حتی چې ته په بازي پیجم جوړې یا ټیک ټاک جوړې چې ټیک ټاک ته جوړې تر شپې کې دلته پښتو ولیکه یو خبره مو وره خان خان نه خان ده خان دا چې کوم دا شیطان شیطان الله مت په اخزان ته بوختون وای استقامت سره خبره صبر وکړه صبر وکړه شیطان څه خندلی اوس خو تا خبره وکړه کنه جواب وغواړه کنه تک سر ګوره ته چې په لایف راځي خپل خبره ضرورت ته اجازه نه درکوم ته خپل سر خپل پر سر خبره ته اجازه نه ورکوم طریقه ته کوم نور ځنه نه جوړ ګوره مې معنی زما پز ما بز لږه یې کنه احترام درم ګوره 400 کسان زما زما ته ګوره ته حق نه لري چې زما د بغیر نن ته خبري وکړې ته حق نه لري زما له دې وکړې زبې تانه پښتنه کومه کې جواب راکې ته خبره جواب درکوم زه ته خبره وکړم زما حق نه لري چې ته ماته دسي ودا خبري وکړې دا پرې ده د خپل په خبره خبره وکړه زه جواب درکوم تا زما جواب وانه ته پښتنه ماته جواب راکې لندن بځې لندن بځې لره لره باندې زه تاوېدل نه منم چې زه تا ته وایم چې بوتان ته وایم بوتان کمپنۍ کې او مسالې نه او د پلاستیک نه او د دې نه وغې نه جوړ شوی نه اورو بوتان دي نه اوري با اوري با تاسو دلایل نشته درلته خا دلایل تاسو صبر وکړه دلایل راته وایې په پاکستان کې خبرې ته وښه وروره خبرې ته وښه پاکستان کې د شرابو کارخانه شته نه نشته نشته دا او تاسو ملګرو پیسې ته پاکستاني زه پاکستاني یم دا پاکستاني دی او پاکستان کې شرابو کارخانه نشته خندامکو خبره کو جواب بل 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 صبر آیا پاکستان کې لاوري را منډه شته نه نشته نشته خواجه سره شته او خدای الله قدرتونه دي خواجه لا یو نه دا نه قدرتونه دي زه هغه الله کړ دي خدای تا وکړه چې اوسه دا فریونیت دغه مته وکړه خان دمه جواب جواب مسلمان نشي خندلی مسلمان نشي خندلی ته چې په انداز خاري خان دي په دې نشي خندلی دا د شیطانیت شیطانیت علامت والله د شیطانیت علامت کوم آیات کې راغلی ته یو آی شپږ زره شپږ سو شپږ شپې آیات دی یو آیات راته پېښ کړه چې ته وایې په خندا اوس ما خبر خبر زما خبر او دغه خبر را سره ختمه کړه کوم آیات کې راغلی چې خندا ګناه ده د چې کمانداس خان په دې د ښه انداز کوم دا نشته دا دې دی انداز په کومه یاد کې څه دا د کوم خبرې ته وښه ورو ته دومره ساده خبرې کوي تاسو حکومت دیل تک د عزت پروژې ته غوړ کړی کزو کالی کاګل ګناه ده کنه دا هغه یلته اجازه ورکړي ته ماته خندا ګناه ده همیشه ګناه کوي افغانانو ته په دې ښه خان دی داړي با خان دی افغان داړي او خان پر په دنیا کې رسوای از د سوپر طاقت یم سوپر طاقت سامنے چې ولاړم سوپر طاقت ولاړم سوپر طاقت سوپر طاقت او سپر طاقت سپر طاقت یم څه شي څه شي پوره په دنیا کې رسوای افغان کې جنگ پکور پکور نه جوړ نه لګا الحمدلله زه سپر طاقت یم نوم لرم پوره په هوا کې ګور نو بس کندل ته نو مې تاسو صبر وایم کنه دا څه خبره کې زه ګور زه دلته نه یم راغلی چې هر څه لکچر وورم دلته به زه چې ما ځکه افغان راځي هغه نه میجار کې چې ما ځکه زما د وطن احترام نه لري هغه دلته ذکر ته پرته نه پریدم وروره نه مې خپل کې چرګي کې راوړي افغان افغان زه تا ته احترام لرم افغان زما رور دی مسلمان رونه مې دی کم چې افغان کې شرپسند دی افغان کې شرپسند دی او نه کورشتا نه د دغشتا لکه مطلب در په در دی لکه خوري بسره ستا په شان لکه سره یو خبر واره یو خبر بیا ته مسر خبرې کې وکبې نه مکو خو یو خبر مو سورج مخ کې تا د امارات مخالفت کولو او استاذ هغه بابا نه دی اګنجا هغه حمایت کوي او بابا خو دې توت په سر دی نه سبا او اوس د امارات صفت کې امارات نر غونډې کوم دواله زما افغانان دي جنگ مسره کوم سپیری مسره کوم ارس مسره کوم بیرته ور سره کینم داسې ور سره کینم چې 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 بیا دشمن ته یو یو دا ته ته کچیر ته تا ګور ور تاسو غواړي چې په امارات باندې ځان غکې زبا تا تن روه ما چې ته د خپل ارمی ته وې تل تل د افغانستان غاړې ته ویل د خوراتي شتو پک سره تاسو ویل غاړې شته ته خل چلو کی چې څنګه چل دی صحیح دی الله دې
نه الله دې نکي الله دې نکي ستا په شان سرپسند ستا په شان سرپسند خلک دې زتا ته په ګرنټای وي زتا ته په ګرنټای ما تراشه پاکستان کې کم افغانان حضور کې اوسې کې زمنګ ورونه دي ستا په شان سرپسند راشي اته موږ نه لاشه ستا په سرپسند وروره ګور وروره ز سرپسند نه ما ز ستا د پاره زکه سرپسند غواړم شمه ګور وروره خبرې ته وکړه زکه غواړم شمه سرپسند زکه ته ما ته وای چې پاکستان کې د افغانستان نه ډېرې فزې دي چې دا غي ټکرې په سر ده یعنی سرلوچ د افغانستان نه کم دي افغانستان کې ډېرې تاسو ویلې او بل تا ویل چې پاکستان کې د شرابو کارخانې نشته حکومت دی مو ټوله دنیا مو داسته منطق نشته تخپل شر پسند دي په ځان دی عریضه کړی دریم خبره ده چې ستا حکومت وای چې مونږ ته د کال څلور میلیارډ کالدارې مونږ د یوازې هیره منډې نه ترلاسه کوو هغه د دې د خالی ټکس دی څلور میلیارډ کالدارې مسلمانانو ستا شاکوي مرحوري سلیری ښار اغریزانو نوې نسل په افغان کې پیدا شو سلیری افغان اغریزانو نوې نسل افغانستان کې شي پیدا کولې ځکه هغه په لاول او پنځه کې پیدا کړې ده ګور وروره صبر وکړه دا خبرې مکو چې پیدا خبره کوو زه سوپر طاقت ما انګریسوک ته انګریسوک ویم خبرې ته خبرې ته ما سره چې په ترکی کې ما سره لري کومه جس په کومه دی بیا نو زه رښتیا ویم ته زما ولا نشي زما خبره ته برخونه نشي ته ما ته رښتیا وې بیا زه تا منم ته ما ترختیا وای آیا خبره دا وکړه بل آیا په پاکستان کې هر کال تاسو د نورو دنیا سره یو ځای اختر کوي هغه خو پاکستان کې علمانان شته دي ټیک ده عالم چې کوم فیصله وکړه دا موږ له قبول ده آیا علم چې ستا هغه ګوره دوره هغه زیاتره عالمان چې رواني سعودي کې مکی ته ولته حج کوي هغه کې دا نورې دلته دا څنګه علما هم څوره خمه دي ستاسو ځالي ګوره زه یو عام شخص ما زب علم په خبره نشم کولای الله دې نه هغه ګوره زما پلار د خپل منطقي بهترین عالم او د ټولو زیاترین عالم لره سيد زما پلار او کڅوګ وای چې نه هغه دې سر شو کې پختنه دی وکي خبره د سيده زلګیا چې دا ما ته وای چې آیا پاکستان کې چې هر غڅوګه غا فلمونه جوړی کنه مثال ډرامې جوړی واغې به د خيار ټول ورځ او شمه سینما شته دلته اوس دغه جواب وره اورخه په سعودي عرب کې ګوره فلمونه جوړیږي او فلمونه خړ کوټ شوګانې کیږي کنه سعودي عرب کې الان کې پوره دنیا کې اسلامي کنټری دی لکه سعودي عرب ګوره خپل هواد دی خپل طاقت دی خپل دغه د لکه او ستا په افغان کې جنگ دی مړی دی قتلونه دی غوغا ده جنگونه دی یو بیر سزا بلبل بیرغ بلبل بیرغ دا دغه د لکه بیرغ مېرغ دلته سوق نس وځي سلو کوم دا نه کوم ګناه کړی وروره غبیله مسله د وروره ته ماته دغه تانی مړه کړو وروره خبره تا وښه وروره تاسو ما خبره نه اوري